بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه وسلم. نو پیر سے چې په مقدمه کې به زبا اس کومه د فصاحت او د بلاغت او بیا فصاحت مقدم کړي دی په بلاغت باندې وجه ذکر کړی و. دا فصاحت درې قسمه فصاحت مفرد فصاحت الكلام فصاحت متکلم. فريق دا فصاحت مقدم کړي دی فصاحت مفرد کلام ابو متکلم باندې ځکه چې د دې په تعریف کې فصاحت المفرد ملحوظ وي. نو بیا د فصاحت الکلمې تعریف کړو فصاحت المفرد چې خلوصه من تنافر الحروف والغرابه ومخالفه القياس اللغوي چې د کلمې خالق کېدل دا د مخالفت قیاس نه د غرابت نه او د تنافر الحروف نه. بیا تنافر الحروف تعریف کړو چې تنافر څه ته ویل کېږي وصف فی الکلمه توجب ثقلها علی اللسان وحسن النطق بها مستصغرات د پر مثال ذکر کړو او پای وځي بیا ورستو دویم نمبر د غرابت خبره کړو د غرابت په قسمه ما تاسو ویلو او دریم نمبر د مخالفت قیاس معنی کړو. اوس په دې ځای نه خبره کوي چې بعض خلکو دا ویلي دي کنه چې فصاحت المفرد دا خو په دریو سيزونو نوم خالی وي دا تنافر الحروف نه دا ما ته ګورې کنه کتاب ته ما ګورې ما ته ګورې چې زه ما بیا په کتاب ته ګورې چې بعضی کسان ویلي چې کلمه با د دریو نه هم خالی وي درې څه دي تنافر الحروف نه بخالی وي د غرابت نه بخالی وي او د دې سره سره د کراهت سمع نه هم خالی وي. کراهت سمع مطلب دا دی چې لکه د کلام به کنه چې په غوګونو باندې بد نه لګي په غوګونو باندې بد نه لګي نو دا قید پکې هم لګول پکارو. نو تنافر تعریف دا شوې چې د کلمه با د غرابت نه بخالی وي د مخالفت قیاس نه بخالی وي او د تنافر نه بخالی سره د دین چې په غوګونو باندې وبد نه لګي پوه شوي. نو چا پکې دا ویلي دي چې په تنافر په تعریف کې په فصاحت په تعریف کې دا دریم سلورم قید هم لګول پکار دي خو دا قید لګول پدې کې نظر دی ځکه چې په وګونو باندې به بد هغه شی لګي چې په کمی کې غرابت وي په وګونو کې هغه شی بد لګي چې کم تنافري پکې او اسی خو یو خبره جنده په وګونو باندې بد نه لګي هغه اوس مستزيرات دي نو ته په خپل आवाज وي که پسخه आवाज باندې وي غوا ګران دي هغه په خپل आवाज باندې وي نو ګران دي که پسخه आवाज باندې هم ګران دي نو دا جدا پکې نه خدا په مخ کې شاملو لہذا دې جدا ذکر کولو د ذکر دانشته هغه پوه شو به باندې وقیلا چا ویلي دي فصاحت درې د مصنف رحمت الله د زمانه چې کوم علما کرامو هغه دا ویلي دي چې فصاحت المفرد خلوصه مما ذكر ومن الكراهه في السمع چې فصاحت المفرد یو بر درې سيزون نه خالی وي دا تنافر نه د مخالفت قیاس نه او د غرابت د دین هم خالی وي ومن الكراهه في السمع دا کراهت فی سمع نه هم خالی وي د کراهت فی سمع نه ما کراهت فی سمع څه ته ویل کېږي بأن يكون اللفظ بحيث يمجها السمع ويتبرأ عن سماعها چې وی دا لفظ په دې حیثیت سره چې بد لګي په غوګونو باندې یمج اصل کې ویل کېږي ټنګي چې ټنګي غوګونه یعنی بد لګي په دې باندې ويبرأ عن سماعها او دا غوګونه ځان بری کوي د دې اوریدونه یعنی غوګونه هغه اوریدل نه غوړي لکه د دې مثال سره کریم الجرشا شریف النسب کریم الجرشا جرشا ټکه نه جرشا ټکه چره نوې دا په غوګونو باندې بدلږي لکه پوښتنه به باندې کریم الجرشا شریف النسب دغه چری کنه دا حماسه صاحب د حماسه نو دا علی دا په مدح کې دا شعر بیان کړل چې کریم الجرشا مبارک الاسم اغر اللقب کریم الجرشا شریف النسب مبارک الاسم وې زماده ممدوح نوم برکتی ده نومي برکتی څنګه ده چې علی نومي ده علی اغر اللقب او لقب چې دایم روخانه ده واضح ده لقب سیف الدوله ده نو دا روخانه ده کریم الجرشا
د نفس په اعتبار سره د ذات په اعتبار سره سخی دی شریف النسب او د نسب په اعتبار سره هم بهترین دی نو اوس ګوره په دې شعر کې ماته وګورئ محل الاستشهاد په دې شعر کې د جریشه راوړل چې دي جریشه راوړل دا په غوګونو باندې بد لګي نو په دې کې دا فصاحت المفرد پکې نشته ده دا هغه دا پکې نشته قرات نو لکه دا صحیح کلمه نه ده دغه نه ده فصیح نه ده جمهور دوی په جریشه کې چې دا په غوګونو باندې بد لګي دا یو د غرابت توجنه څه ده وجنه دا غرابت توجنه چوټه کې دي چې هغه غیر ظاهر المعنوي ایا مانوسه الاستعمال نه وي نه دا مانوسه الاستعمال نه ده لکه جریشه دا نفس ته ویلېږي نو دا نفس په ځای باندې جریشه ویل دا غو لکه جریشه معنی یو په غیر ډکشنری نه تر شي معلوموله او بهم دا چې دا لکه دا ویم دا خبره چې دا لفظ د نفس لپاره استعمالېدل دا مانوس نه دي پوه شئ نحو الجریشه في قول ابي طيب فقول ابو طيب ابو طيب دا صاحب متنبي شعر دا مبارك الاسم اغر اللقب كريم الجريشة شريف النسب مبارك الاسم زمانه ممدوح برکتی نوم والده ځکه چې نوم یې سره علی اغر اللقب او لقب چې دیم ډیر زیات واضح دی روخانه دی چې هغه لقب سره سیف الدوله کریم الجریشه د نفس په اعتبار سره سخیره جریشه څه ته وایي نفس ته وایي شریف النسب او د نسب په اعتبار سره هم بهترین دی ځکه د بنو عباس د قبیله نه دی والاغر ويدل لګي اغر ټکه چې راغله نو الاغر من الخيل الابيض الجبهه واذا دا هغه استویلږي چې داغه مخ سپین وي دا تندې سپین وي بیا هر روخانه واضح شي ته اغر ولګي ثم استعير لكل واحد معروف بلا استعاره کله شوی دا یعنی عاریتن استعمالي کې د هر واضح معروف څه دپاره وفيه نظرون په دې کې نظر ده وای چې په کې دا قید لګول دا سلورم قید نو په دې سلورم قید لګولو کې نظر ده یعنی دا خبره صحیح نه ده ځکه لأن الكراهه في السمع ځکه چې کراهت في السمع انما هي من جهه الغرابه دا برازي د غرابت توجنه المفسره بالوحشه دي چې دا غي تفسیر کله شوی په وحشت سره لقد تكأتم افران قعو لقد تكأتم افران قعو دا چې نه دا په نظر با پسترګو باندې په غوګونو باندې بد لګي یو خدای چې مانوس له استعمال لري بل چې معنی کړ نو دغه شان څنګه چې تكأتم افران قعو ده نو دغه شان جریشه ده تكأتم خبره مې کړي وکنه بل ورته وکیل او چا بګیدا ویل دی وې چا بګیدا ویل چې کراهت په سمې مطلب دا دی کنه چې دا आवाज چا خولي او چا نه خولي نه نو چې چا आवाज خولي نه نو ابو فصیح نه چا आवाज خولي ابو فصیح وې دا خبر بګی نشته بګیدا ځنه جوړه مړ وې وکیل چا بګیدا ویل دي لأن الكراهه في السمع وعدمها چې کراهت په سمع یعنی یو خبره بغوګونو باندې بد لګي او نه لګي بل يرجعان د ځمانه ګرځي وجود لګي الى طيب النغمه وعدم الطيبه یعنی دا نغمه خيسته کې نغمه आवाज دا आवाज خيسته کېدو او نه خيسته کېدو دا لا الى نفس لفظ سره کار نشه غو فيه نظرونه بلیکم نظر ده ولی لقطع ځکه چې دا خبره یقیني ده باستقراه الجرشه چې دا جرشه درې بدوالی دا خبره دا یقیني ده دون النفس نه د نفس ما قطع نظر عن نغمه قطع نظر نغمه نه دا आवाज نه دی وای دا جریشات دی کنه کړه ته په خوري आवाज باندې وي او که پسخه आवाज باندې وي خو لکه مخل فی الفصاحت ته د غرابت توجنه دا आवाज سره کار نشته د لفظونو په اعتبار سره دی کې نه غره مخالفت لکه پوه شوي کله نفس نه خدا جریشه کول ویلېږي ته مبارک الاسم اغر اللقب کریم الجرشه شریف النسب او درې کریم النفس شریف النسب نه دا جریشه دی بیا نو دا په کې درې سره کار نشته کول ویلېږي او کسخه ویلېږي لکه پوه شوي نو کله چې پاریس مصنف رحمت الله علیه فصاحت المفرد نو شروع وکړه په فصاحت د کلام کې لکه د فصاحت دویم قسم دی نه خلوصه من ضعف التعلیف وتنافر الكلمات والتعقيد مع فصاحتها ما دا وګورئ د دې ځای نه د فصاحت الکلام تعریف کوي چې فصاحت الکلام څه ته وایي فصاحت الکلام ویلېږي چې کلمه به د درې سوزونو نه خالي وي د ضعف تعریف نه به خالي وي د تنافر الکلمات نه به خالي وي او د تعقید نه به خالي وي سره د دینه چې کلمات به ټول فصیح وي سره د دینه چې کلمات به سوي کچرته کلمات فصیح نه وو
کلمات فصیح نو ضعف تالیف پکې هم نو او دغه پکې هم نو تنافر الکلمات پکې هم نو او دغه پکې هم نو فصاحت دغه پکې هم نو تاقید پکې هم نو خو دا کم کلماتو نه جوړ لې ا کلمات غیر فصیح وو نو بیا به ما کلام تیرې نه دا با فصیح بنوي ا کلام به فصیح نه وي نو فصیح کلام بس ته وای چې په دې کې درې خبرې نه څه پکې نه ضعف تعلیف پکې نه وي او دویم نمبر څه پکې نه وي تاقید پکې نه وي او دریم نمبر تنافر الکلمات پکې نه او سره د دې نه چې دا کم کلماتو نه جوړ لدا کلام ا کلمات په ټول سوي فصیح بوي وس دی وی کنه چې دا مع فصاحتها دا د چانه حال له والفصاحه فی الكلام فصاحت په کلام کې خلوص خالص کېدل د کلام دی من ذوف التالیف د ذوف التالیف نه تعریفونه بخپل کوي وتنافر الكلمات وتعقيل مع فصاحتها سره د فصاحت دلینا وسه دا مع فصاحتها په دې کې دوه احتمال دي یو احتمال دار چې مع فصاحتها دا خلوص کې د هو زمين نه حال له په خلوصو کې د هو زمين نه سره حال نو مطلب پیدا شي چې دا کم کلمات دا به خالی بوي دغه نه د ضعف تعلیف نه د تنافر کلمات او تعقید نه په داسې حال کې چې دغه کلمات به خالی وي دغه نه چې په کلماتو کې د کلمات په سره فصیح به سره همي یو خبره ده دویمه خبره ده چې مع فصاحتها دا پرې کلمات نه قید ده دا کلمات نه حل ده تنافر الکلمات کې دا کلمات نه د دینه چې دا وي د دینه حال واقع ده مع فصاحتها هو حال من الضمير في خلوصه مع فصاحتها دا بخلوصه کې د ضمیر حال له واعترض به او اعتراض کړ شي په دې سره عن مثل زید اجللو زید اجللو نو زید اجل چې کنه په دې ګوره ضعف تعلیف پکې نشته تنافر الکلمات پکې نشته او تعقید پکې نشته خو کلمات فصیح نه دي لہذا زید اجلل ویل دین دا کلام فصیح نه ده پوښوي یا دا شان دي وشعره مستصغر ويختلغي خطل شوی دي خطون کې دي خطل شوی دي نو دا کلام دا هم فصیح نه ده سره د دین چې ضعف تعلیف پکې نشته ده سره د دین چې دي کې تنافر الکلمات نشته ده سره د چې تعقید پکې نشته ده او کلمات فصیح نه دي دا کلمات نه فصیح کېدو د وجنه دا فصیح کلام نه ده وانفه مسرج استا پوز داغه نه غدا کنه نو دا هم نشته دا هم پدې کې چونکه غرابت ته د دې وجنه فصیح کلام نه وقيل او ویل شوی دي نو دا اولنه قول صحیح دی خلوص او عقیده دې سره کمزور قول ذکر کوي چې مع فصاحتها دا قید دی دا د کلمات نه حال له کلمات د چا مضاف الیه ده کلمات د چا مضاف الیه ده د تنافر ده کنه دې خبره منځان پوهه تاسو وقيل ولشید هو حال من الكلمات چې دا حال رسنه د کلمات نه نو چې کلمات نه حال شي او مع فصاحتها حال شي نو کلمات به ذل حال شي کنه او د ذل حال او د حال په منځ کې څه شی راغی وګورئ کنه تعقید پکې نه ده وتنافر الكلمات والتعقید مع فصاحتها چې مع فصاحتها دا حال شو د تنافر الكلمات نه د کلمات نه نو دا څه شو فصل بکی په تعقید سره راغی کنه نو ولو ذکره بجنبها وای کچر د مع الکلمات د مع فصاحتها د کلمات سره بخوا کې ذکر کړه لسلم بین الحال وذيها بالاجنبي نو دا به سالم شوه دا محفوظ شوه دا حال او د ذل حال په منځ کې په اجنبي سره په فصل لاتلو د وجنه یعنی وس د حال او د ذل حال په منځ کې اجنبي شی راغلی چې تعقید ده او که یو ځای ذکر کړه نو دا به نو راغلی هو فيه نظرون او په دې خبره کې چې نه نظر ده په کومه خبره کې چې دا مع فصاحتها د کلمات نه قید واقع شي دا کلمات نه حال واقع شي ځکه په دې کې قاعده ده کنه چې ګوره کله چې نفي د یو څیز نه وشي نو هغه نفي د قید نه وي کله د یو څیز سره قید لګیدل نو نفي هغه قید تراجي وي لکه زه ما جاءني رجل عالم زما خواته داسې سړی نه راغلی چې هغه عالم دی اوس ما چې کله دا وي ما جاءني رجل عالم نو ما د مطلق سړی نفي وکړه زما خواته سره څوک سړی نه راغلی سړی خو راغلی دی خو عالم نه راغلی نو دلته کې کله چې نفي ولګي
او دای سره قید وي نو هغه نفي دی قید تراجع وي نفي څه تراجع وي یا قید تراجع وي نو دل لګي به مطلب دا شو وسو چې خلوصه کلمه به خالص وي من ضعف تعریف وتنافر الكلمات او د تنافر کلمات نه هم خالی وي او د تعقید هم خالی وي مع فسادها په داسې حال کې چې دا کلمات چې کوم دي متنافر کلمات نو دا به مع فسادها یعنی په دې کې براشي چې دا کم کلماتو کې تنافر دي نو دا سره د فصاحت ده دینه یعنی مطلب دا کنه کچرتی په یو کلمه کې تنافر د کلماتو موجود وو سبق موجود وو خو فصیح وو نو هغه به هم لکه په دې کې شمار لګيږي هغه هم په فساد کلام کې شمار لګيږي حلل چې مطلب خدا نه دی کنه مطلب خدا نه چې مصنف وای چې دا کلمه کلام دا به ضعف تالیف نه هم خالی وي او دا تنافر کلمات نه هم خالی وي او تعقید نه هم خالی وي سره د دینه دا کلام کې چې کلمات هم ټول فصیح وي او چې دا کلمات با فساد دا مطلب حل راځي چې کله د خلوصو کې د و زمينه نه تدا قید واخلي چې دا کلام د تنافر کلمات نه بخالي وي پوه شئ او دا فصاحت ورله ضروری دی د هر حرف لپاره فصاحت ولا سره ضروری دی ها او کچرتا د معفصات حق قید واغستې شي د حروفونه د کلماتونه نو کلمات مضاف الیه ده او تنافر سره مضاف ده نو بیا مطلب دا راشي چې خلوصه کلمه به خالص وي د ضعف تالیف نه او تنافر کلمات نه په داسې حال کې چې دا تنافر کلمات به فصیح وي مطلب بس شي غلط بشي نو دا زید اجل العدا بیا په فصیح کلام کې داخلي شي ادي وجنو وفيه نظرون پدې کې سره ځکه پدې باندې لګا د مصنف هغه مقصود ټول بدليږي لانه عين اذن ځکه چې بدغه وکي يقود قيدا للتنافر دا ما فساد دا بقید چې د چا لپاره د تنافر لپاره ځکه حال د خپل ذل حال لپاره قید وي ځکه حال د خپل ذل حال لپاره لا للخلوص د خلوص لپاره با قید نشي ويلزم لازمي يكون الكلام المشتمل بیا ورته دا لازم شي چې هغه کلام کم چې مشتمل دی په تنافر د کلمات غیر فصیح باندې نو دا هم فصیح دی او خبره ده سیده چې کلمات غیر فصیحونه کم دغه مرکب شو نه خو د سره فصیح دی نو چې کله ما فساد یته د کلمات نقل وګرځي نو بیا مطلب دا راشي لانه يسلق عليه ذکر صادقی کې بری باندې انه خالص جدا خالص دی خالی دی عن تنافر الكلمات د تنافر کلمات نه په داسې حال کې چې دا فصیح دی ففهموا بری منظر خپو کوي پوه شئ بری باندې ها نو ما فسادها دا حال دی د خلوصو کې د و زمينه او د کلمات نه نه کله کلمات نشي نو بیا د مصنف مقصود بدليږي فضعف واسبني ذات فساد کلام په تعریف کې د دریو سوزونو ذکر دی ضعف تالیف تنافر کلمات او تعقید ضعف تالیف دي ته وای چې یو کلام د صرفي د نحوي مشهور نحوي قاعده مخالف وي د مشهور نحوي قاعده سوي مخالف وي لکه د نحوي او مشهور قاعده لا اضمار قبل ذکر اضمار قبل ذکر ناجایز دی ها ندل لګي اضمار قبل ذکر چې په کوم کلمه کې راشي نو موږ وایو دا کلام فصیح نه دی د ضعف تالیف وایي فالضعف ان يكون تالیف الكلام چې وی دا یو ځای کېدل د کلام علی خلاف القانوني نحوي المشهور بین الجمهور چې کوم د جمهور په منځ کې د نحوي مشهور قانون خلافي کل ازمار قبل ذکر لفظا ومعنا وحكما چې ازمار قبل ذکر یعنی ټکه ورسره د ضمیر ورته مخ ته راځي کې لکه ضرب غلامه زیدن ضرب غلامه زیدن ندل کې دا هو ضمیر ته اندازې تراجه ده او زید رستو ده زید سره رستو ده نو دا ازمار قبل ذکر ده ازمار قبل ذکر مبارک ته خبره کړی دا چې ازمار قبل ذکر کچې یو سیس نسی چې دا غیر مکه لفظن ذکر شوی جو بیا ازمار قبل ذکر نه ده یا مکه د دې مانن ذکر شوی یا حکم ذکر شوی صحیح ده مانن ذکر شوی لکه اعدلوا هو اقرب للتقوى هدایتنا هو کافیه شر جامع اعدلوا هو اقرب للتقوى نو بدی کې دلته کې دا هو ضمیر د عادت راځي ده اگر چې دا لګي لفظن دغه نه شو مانن شوی ده او یا ما حکمن چې نه هغه داغي ذکر چې نه مخ شوی لکه پوه شو معنی ها لکه ضرب غلامه زیدن نو دل کې دا غلامه نه غلامه دا غلامه کې دا هو ضمیر دا راځي دی زید ته او د زید ذکر نه مخ کې لفظن شوی دی او نه حکمن شوی دی نه معنن شوی دی جو لہذا دا چې نه ازمار قبل ذکر دی ناجایز دی
پوه شئ او که اضمار قبل ذکر دغه یعنی یو شیز مخکې ذکر شو او حکمن داغه ذکر مخکې شو یا معنی مخکې شو لکه اعدلوا هو اقرب للتقوى نه لګي دا هو ضمیر دی عدل دراجه دی دا عدل ذکر اگر چې صراحت نه نشي لیکن معنی پر اعدلوا کې دی عدل دا دراجه دی ایا به حکمن وی لکه ته نعم رجلا زیدون نعم رجلا زیدون نو بدی کې دا نعمه کې دا کم ضمیر دی دا دې زید تراجه دی لکه پوهیږي په دې معنی په دې پوه شوي نو فصاحت کلام تعریف موږ وکړو یو خو موږ د فصاحت مفرد خبره وکړله چې فصاحت مفرد بس دغه څونه خالی کنه نور به کوم صحیح نو دا غي خبره وکړله او دویم نمبر د فصاحت کلام تعریف مع فصاحت یا خبره وکړله او د ذوف تعریف یاد بشي واړو